پاکستان تحریک انصاف تحسین خان لازم اخونزاده یوسف عادل ته دعوت ورکوم چې هغه راشي او د تیر دی خیو روا منتخب مخاطب شي اخونزاده یوسف عادل لازم تحسین خان मानी बहुत हो चुकी मनमानी गैस बिजली और पानी की परेशानी बहुत हो चुकी महंगाई बहुत हो चुकी दुश्वारी आ गई रहनुमाई Imran Khan, Tariq Insaf, Tariq Insaf, ki kam mukarrir amrazi aur josh khitabat kai no kam as kam agar da dur kawai ji Farhad bhai ye jo front pe log khade hue hain state secretary se guzarish hai ye logon ko thoda sa please ye chhod dijiyega taaki speaker ko main dekh sakun shukriya Uruno, the super market is Kurso Alandi, the duty request from Chituha, Pit Minas Rakini, Chulandika Margarini, Chahui, Honda Nijal Sina, Mazawahli, Altazatulu Takama, Mina Hurustine, Lutan Tatir Haurida, Tatir Huruta, Altuni, Tol Pakistan Tawadiane, Avinshallah, Tol Dunyam Guri, Chikama, Tatir Pahauraki, Kamachanunde, Kamachasbala. مرګرو خبرې نه وکړم ځکه چې مرګري نور هم دي خو په اخره کې تر نه پدې شي روی اجازه غواړم وای زه ملګرتیا د عمران خان په میدان کوم ملګرو واورای نن په ډاګه دا اعلان کوم په تنغم شمس غملې پروا نشته تل به زه دعا د خپل خوشاله پاکستان کوم او امن مینه محبت او ورورولي مینځ کې پیدا کړي امن مینه محبت او ورورولي مینځ کې پیدا کړي The Pukhtano Sandri Vaya Vaya Vaya
شازلمو زوانانو امزولو کشرانو السلام علیکم زہود باجوان ستاسو یو خل پر غریب خوار د پی ٹی آئی یو ملنگ رورم ستاسو خوال راغلیم ستاسو قوت ستاسو طاقت ستاسو شجوعت کا تول راغلیم او ناس کوم بتاسو بانی ستاسو بادرائی تا سلام پیش کوم چی تاسو تاریخ جوڑ کو زد باجوان نر آروانم تقریباً دری نمیگین دی مزل ما پلار بانی کڑے دی زما سر زما دیر مرگری راغلی دو زما سر زمانگ مشرانم راغلی دی سیدا مجان سیبم راغلی سلیم سیبم راغلی زمانگ سر نور مرگری دا سیبم راغلی دی منگ به حیثیت دا اغا دریمگری راغلی و تاسولا خب به ایمان در توام چی سمرا خون سمرا مینا سمرا عزت سمرا قوت دا دیر دا پی تی ای منگ لیدلی دا زمانگ چی ده تاسو اغا این تازه کلی دا واس بدا چی از با منگ با جوال تولو انشاءاللہ عمران خان سیب اکثر خبره کئی زمانگ درون لیدر وی سراج الحق صاحب چی دے وی دا ویکٹ دوانا طرف تا لوبی کئی دے طرف تا ما کوئی شروعات پہ تاسو کوئی اوزد تاسو لبلے یو زیر دادر کم چی ہر ایو تالا چی دے پختانو لچی دے نرائی تالای خوستے شوی دا دا دیر پختانو ای خدا کو تاسو گٹلے کشمیر کو گٹلے شوی دے دیر قلانون پہ مشہور دے پا کشمیر کے دیر اوچو تاسو گٹلے دے کو ایف سیار گون تک یو غلیز گندہ نظام ختم کرے دے دیر قبائل تاسو ختم کرے دے اوزد تاسو لکیرنٹی در کم چی انشاءاللہ تعالیٰ پا دوزار